بیا خاص کر دا پی ٹی آئی دا دی یونین کانسل دا تنظیم الہام الدین عباد جان ماجد روح الامین نسیم نور چکم مشران کشران دی معافی بغوارم کو دا چانم میر کرو خوشحال پدیشم چی زفر میں دل تولیدو او دا طول مرگری میں یوزے اولیدل نرلم غتم شو او زو پدی پوئی گم چی دا گیدر کلی یرا یا خستا سو یکیلی دا نم بدلو لغاری لکم زستا سو دا کلی دا خلکو نا خبریم چی دا تکلا خلق نران خلق دو دردو والا خلق تی آزما و سرد تیرو لس دادو نا روزگار دی چی کم دا پیجی دا لکان دی زهل فن ویم چی دا سر جن کئی جگل کئی دا خبرو کلیوالو دا پارا خودام ویم چی بیاد پسخت که پریدیم نشکون خان دا دیز دا لکان دا دیر انتہائی تکلا او کلت مرگری دی انشانلہ مرگرو دا خبر شروعات با دادین او کم چی بیگا پا پیخور کے انتہائی افسوسنا کا او دا خفگان واقع او شو پاغی باندے نمی مسلمان نمی پختون نمی پاکستانی او زویم چی انسانی اگر با پداغ واقعی ضرور خفا میں خوزد آویم چی دادا سے واقعی ولی کی دازک کی گی چویا کالا دا ملک و دا قامو لٹنش ممویو کنڈے و آچولے غلے اکلا شکے اکلا جی بیوو دا قام دیتا دی سیاسی لیڈرانو جوڑ کرے دے نن باولی زموستا بچے زموستا رور زموستا کشر زموستا مشر پا سعودی عرب کے او پا دوبے کے او پا یورپ کے او پا ملیشیا کے مزدوروں پا سے کرزی دو قدرت دلت انصاف اور روزگار ملاوے دو وی دا غریب ملک تے سنگ غریب ملک تے او بدل تا بیسی آرا زنگلات دلتا دا زمرد و غرون دلتا دا کوئلے کانون دلتا دا تانبے کانون دلتا قدرتی مادنیاتو نا دک ملک دا گیس زخائر دلتا دا پیٹرول زخائر دلتا وی غریب ملک تے غریب دے خو صرف پیوشی چی دا قید اعظم نا پسے لیڈر انہوں منتو اس میں عمر دل دے مشابلی میں خکول خبری اکلے پا مردو کی لیڈر پیدا کی گی پا مردو کے اللہ تعالیٰ قومن اللہ او ملکن اللہ موقور کئی چیت دیزان اللہ مشر خوخت پا پاکستان اللہ رحم کلے دے دواو یا کالا پس دل موقع را غلی دا کدا موقعم خطا کلا بیا با سلکالا کلی گے سلکالا رب لے گے سلکالا بشرمی گے سلکالا بیا با تیرو کے پراتے ہیں دے الیکشن دا پاتوے الیکشن ندے مرگرو دا دا دوڑا بے الیکشن دے یو آغا دلا چی دواو یا کالا دا ملکو لٹلو یو آغا دلا چی آغا رو چی تشوی دا دا دیر دلی خلاف چی چا دا دواو یا کالا دا ملکو لٹلو خوخ اوز دا قابلا چی بیا غزالتا دا رو چی تی او کدی نوی سوچنا دا قید اعظم او دا علام اقبال پاکستان جولو رو آلالا موقور کئی نخوشالی او ترقی بوینے گینی چی دا سل کالا یاو یا کالا سنگا پیر شو ام دقشان بدوانے دا باقی جن نبتی بگی مرگرو موقع مزایا کرے ما تا مرگرو بار بار وینا اکلا
وی وقت کم بی خبری با شاک که زواغ دیر نالم زمان استاسو مخیم خبری شوی دی بیابم کی گی خوزت آسو تاویم مما تا گوره ما شکور خان تا گوره ما عزیز خان تا گوره ما بل تا گوره ما علف تا گوره ما بی تا گوره صرف و صرف پاکستان تحریک انصاف تا گوره عمران خان تا گوره او نخ خپل پیژنه نخ خپل پیژنه که نه بیجه نو ملګرو په ولو کې ووټ او په غټ ووټ کې دواړو ووټونو کې مهر په بیټ ووهه انشاءالله عمران خان د دې ملک وزیر اعظم را روان دی انشاءالله هغه وخت به د ترقه د خوشحاله او د قوم د تقدیر د بدلېدو خبرې خلاصوم آخر کې راځم اسفندیار ولی خان وایي زه پښتون یم ته د کوم ځای پښتون یې اویا کاله خو یې د پښتو په نوم دا ملک ولوټلو پښتو خو ما ونه لیده یار زمین ستا د لاسه په دې ملک کې دا بدامني شروع شوه چې د امریکې نه د ډالر واغېستې یار زمین د باجوړو یارنارو هغه راپاڅېد چې پوه شو چې په تا خودکش را روان دی هغه ته ورته غاړه وتو ځان یې دباندې ټوکړې ټوکړې کړو الله ته بچ کړې وسیله یار زمین وګرځېدو دا هغه پښتون یې وایي تبدیلي کم ده دا هغه پښتون یې چې اچا دباندې ځان ټوټې ټوټې کړو دا هغه جنازې خبرې ته ایسار نه شوې او هغه چې تښتېدلې وې واپس د عمران خان په حکومت کې را پیدا کړې پاکستان سره مینه څه ده وی کابلی وم ایم او وی بیا به می مونږ هم وایو چې په ژوند کې د همدغه کلي شاویلي دي مونږ هم منو چې نه پاکستاني وې نه یې نه به شې خدا راته ووایه چې کله به ځې نو بیا ملګرو تحریک انصاف چې اسلام دپاره څه اقدامات کړي دي هغه به تاسو ته شکور خان په خپل تقریر کې بیان کړي زما دا حضوري منظوره کې ما ته ډېره لویه حلقه ده د دې نه پس هم راته درې جلسې اټینډ کړي دي کوشش کوم چې په هر ځای کې کم از کم یو حاضري مو ولګي زه تاسو ته سلام پیش کوم او تسلي ساته چې زه د دې کلي د دې چارسدې د دې علاقې ځان قرضدار ګڼم ولې چې په 2013 کې ما له 44,000 ووټ راکړی دی زه دې وخت کې زه دې وخت کې د الله نه دا سوال کوم چې الله تمالا شکور خان لا پاکستان تحریک انصاف لا داسې مقام داسې ځای ورکې چې مونږه د دې قوم دا قرض خلاص کړی شو او چې د دې قوم زموږ نه څه تمې دي چې مونږه هغه تمې ترسره کړو د قوم ډېر عزتمند شه ډېر قدرمند شه دے خو گورے ما خوشوی چھ پجون کے درو طول عمر وی دی ریشارڈ وی دی دی بغیر وی نہ چھ وی کا بدین اس رات دا امجد لو وی پدی خلق دو کتوی چھ کیا سدا عالم اپ چھ کلے میں نی و خود حکومت و اگ وقت و دین را وسط دا گیس چار صدی تا 1985 کے کدل تسپینگیری ناستی دا نوخار نا زما والد صاحب نثار خان روستیو چا اگر ادی حلکی نے ملیو اگر روستیو او انشاءاللہ دا دا سر وعدہ کو کو اللہ موقع راکلا چی سنگ دا نوخار نا چار صدی تا راغلیو او خوریدو انشاءاللہ ام اللہ بے زمون دلاسا ستاسو دی کلی تمراولی بگلو دیر زد من شه دیر خدر من شه میرا بانی رو را میرا بانی Gracias.
حق ویل را ندیر خلق مرور کل حق ویل را ندیر خلق مرور کل پا دی خپل عدد دزانا مرور یم او حس گمان دی خلق پا ما دروغ نکا که دلیلی ولی دیر دی زی سر یم داو پزر محمد خان ستاسو رخپل دلات شیر لو زو ستاسو در طرف آد رشتیج و متظیمین در طرف آد سیپو لازیب میره خیلو نا در خپل مرگرو سر چاگا تشکیت برما دی در جلسی در ستاسو تشکیت روڑی دی ویلکم هر کلی ورطویم مرگرو ستاسو پی انتظار برندی در خپل گراند ملما در آتون کی ایم پی دوزر سابقان لگاتاری پی دایو ریکارڈ دی خلقوی کرپشن ثابتول زم چې الزام هم پی نه لګېدلی دا غټه خبره ده د فخر خبره ده نو د هغې د راغوستو نه مخکې زه الهام حاجي صاحب ته د اګري اوسېدونکي چې دی چې د چا په مشاورت د چا په حدو ځلو دا پروګرام ارینج شوی دی او د پی ټی آی تحصیل نائب صدر دی هغوی ته خواس کوم چې ستاسو شکریا ادا کړي په دوه منټه کې فهمودین بسم الله الرحمن الرحیم د یونین کونسل اګری د ګیدر کلی مشران کشران د شاغوري د شیخ کلی ملګري د ګوڼه د ګلاباد د منظورې د ټول یونین کونسل نه ملګرو ته ټولو ته په جمع سره السلام علیکم او د خپل یونین کونسل د خپل طرفه ګران میلمه په شکور خان ته برکلی وایو ملګرو وړه خو هم ډېر څه غوښته خو د ټایم د کمی په وجه باندې زه به یو دوه درې خبرې کوم ډېر ټایم نه اخلم تاسو سره به زمونږ ایم پی آی صاحب انشاءالله خبرې کوي زمونږ ایم این ای صاحب فضل خان خبرې وکړي تاسو واورئ دي او انشاءالله د دې نه هم دقه تمه ساتو چې کومې خبرې ستاسو په مخ کې وکړي په دې باندې به دوی قائم او دائم وي او د دې نه به مونږ انشاءالله همدغه توقع او همدغه امید پکې ساتو چې انشاءالله زمونږ یونین کونسل زمونږ د حلقې چې کومه مسلې د دې ازاله به د پاکستان تحریک انصاف عمدہ ملګري عمدہ مشران به کوي خو تعاون به ستاسو شرط وي تعاون او مرسته او ملګرتیا به ستاسو شرط وي دا به لازمي تاسو په 25 جولای باندې د محبت اظهار کوئ تاسو به انشاءالله ضرور ولې او د اخوت د بایچاره یو لاس راکوئ انشاءالله چې تحریک انصاف په 25 جولای باندې سړی ته نه ګورو شخصیت ته نه ګورو عمران خان ته به ګورو انشاءالله په 25 جولای باندې به بیٹ په کفیر اوټونه وکړو که زمونږ زنانه خویندې میندې دي که زمونږ مشران همزولې ځوانان دي ټول به په یو آواز او په یو لیکه په یو لین باندې او په یو لبیک باندې راوځو انشاءالله د تحریک انصاف چې کوم ځای کې کینډیډیټ ولاړ دی کوم ځای کې چې امیدوار ولاړ دی انشاءالله بیٹ ته بوټ ورکوو تاسو هم سره انشاءالله په یو آواز باندې ما د دې یو نارې آواز راکې زه تاسو ته مبارکباد درکوم او دا به د هغې خبرې پیشینګوی وي چې انشاءالله دا به ثابتوي ستاسو آواز چې په 25 جولای باندې پلی شکور خان ایم پی اے فضل محمد خان ایم این اے او عمران خان به انشاءالله د پاکستان وزیر اعظم وي په 25 جولای به انشاءالله مرسته کوو د پی ټی آی مرسته به کوو اواز څنګه راځي دا شاته مرګري د پاکستان تاریخ انصاف پرسته وکاو کوبا کوبا ماشاءالله په خپل خبره مواناري نو چې په خپل خبره مواناري نو ان شاء الله زموږ چې کوم پی کوم پی مناوي دی به ان شاء الله د خپل په خپل خبره وړاندي په خپل واده به قائم وي او ان شاء الله دا وروڼه به تاسو سره قائم ساتو داغین علاوہ ستاسو پا خدمت کی اور سکوم پا 21 تاریخ باندے زمون پا شیخ کلی کی جلسے وی آگے تب انشاءاللہ طول پا دعوت دے خب ترناوی خب پا گن تعداد کی وقت خیری پا آگے کی شرکت کرے ستاسو لے رہا میرا بانی تاسو لے تکلیف برداشت کر دا گرمی برداشت کر نو مبارک بات درکو دا ستاسو گٹا دا دا ستاسو ان پی اے دنن نو مبارک شا دیر مہربانی اللہ بھی عزت مل کے انشاءاللہ باقی خبریں میں آپ شیخ کی لکھی کیوں کہ خیری بھائی کس تاریخ پہ انشاءاللہ ہم دکھ سے تو گن تعداد پندر آزے ساس اڑے رہے مہربانی دا
داویل مانگین سر تاثر شوشیدان خبری شیئر کلی مرگرو زمان راتون کے انشاءاللہ ان پی ایس ایف آگی تم پروگرامو نے گن دی او تاسو تم نور دا انتظار زحمت ندر کول وارم او ساگ شخصیت را وارم چی زمان گو تاسو راتون کے کنفرم ان پی ایس انشاءاللہ آگا دے دست تاروک محتاج نے دی تاسو کون داگا پا انتظار باندی ہے بس داگا پا مدسر ہے کی یو دو شیرو نمیم چی تورا قلم تورا قلم میں گوری مچھڑا خپیمانا بشی تورا قلم میں گوری مچھڑا خپیمانا بشی دغ سبق راتا خوشان زوید شعباز پریخی دی او تم راور کوٹ اخکار میں نلگی خوبیاں مورا تم راور کوٹ اخکار میں نلگی خوبیاں مورا مونگا اکثر گوری پچتی پس باز پریخی دی تاسو پا کونی سیر بار کی بلن اگر کوم بزل شکور خان بسم اللہ الرحمن الرحیم پرسٹیج ناش کے مشرق چکم کار غیر قانونی دی اگر غیر قانونی دی پر اون چرا واقعات چیو دی اگر که مخی مدک کری را پتاکی چلی دی اگر که در نسلی را دی اگر دار استاس و دار زمان پارا نا دار دی خلق دی حفاظت دا پارا خبری دا خلق چی دل تراغی دی دار چا پیچی چا دغی یه بی بز دل تراغی دی اگر سر من و سر دا چل کو پل مرگرو چی تاسو چی پل را قانون دا مرگ کنون پل سی لو منسر لگا وقتی ام داتی اوی داگل تمیتی او در خلاس کردن داری بیاد را کرد میرا بالیو که خود اخیار خلقی مشرانی ہے دا چیز مکوی جا دا زمان و استاس و رکول دا عزت خبر را زمان و استاس و رکول دا حفاظت خبر را دا پولیس پا نظر کسو بدماشه را نی را زا خپنش مرگر خو خوشحالی بکو ارس بکو انشاءاللہ دا را پر دا غیر ترمنز دا ناسی رغا با کوچی را بل چاہتا نقصان ہونیشی زا مرگرو تا سٹول مرگرو تا دلتا پر آتو واندے دستا سٹول دیر زیاد شکر گزاریم مرگی لے خاموش دیر ستا سٹول دیر زیاد شکر گزاریم چی دی گرمے کے دل ترالا زمین یو سو خبر را پارا او دل تخپل تایم و مخ کو مرگرو الیکشن را روان دی 25 تاریخ دی دونا لرنے لس دو لس رزی دی اگر پس پا انشاءاللہ تعالی پا دی ملک کے یو نوی حکومت بجوڑی زمین خواہش دا دے زمین التجا دا دا زمین تاس تخواست دا دے چرا ووٹ بیٹ دا ورد خور بیٹ دا پارے ولی وارو دگا ورد تزای و دادرے خبری ورد دا زمان درے و پارٹی دا چکم زا بدلوں ما دے نمک کے ایم پی کے وقت تیر کردے دی جے یو آئی کے وقت تیر کردے دی خوزر دا حقیقت خبر اکوم ما پر دوانو پانٹو کے دوی میٹنگو نے میٹنگ کردی دی دوی مجلسونو کے ناس تیر پا
خدا دی خلق سره ایجنډه نشته سو پروگرام نشته چې خلق را پاره وسکو بس اون دغه لغه چیرې په سوشل الیکشن بکو ګټو با حکومت په جوړو دا لغه نشته چیرې حکومت جوړ کو مخ کې بری خلق سره سکو مخ کې بری خلق د پاره سکو دا څه منشور دی خلق سره نشته دا د زه حقیقت خبر کوم من دا زه د غوی ترمنځ چې کوم ناس تم زه د هغه خبرې کله تاسو خلکو لپاره دی عوام لپاره دی پاکستان لپاره چا سره پروګرام دی نو هغه صرف پر پی ٹی آئی او دغه برتزو دو درې غوړو مثالونه درکو د دوی چې کله منشورو په 2013 کې دوی حکومت ته راتلل لغې نه مخکې الیکشن کې چې دوی منشورو دوی کوي چې دو درې پوینټ او ډېر خبرې وایي وایي چې دو درې خبرې وایي چې هغه باندې دوی پیچوي باندې عمل کوو او هغه کړی دی اولنی پکې تعلیم چیرې په تعلیم چې هغه به د قوم تعلیم چې حکومت نه راغ د قوم د غربت چې دی له دوی په تعلیم باندې نو هغه کې چې کوم دي هنګامي اقدامات کړی دي یا ترقیاتی اقدامات سره چې ورته وایي تاسو دا ما په خیال لګا ډیر خو دي د استاد برتی چې لګه په ان ټی اس شو په سکول کې د استاد حاضری یقیني شو اسکول کی تعلیم نصاب چلی آغا بدل شو آغا تعلیمی نصاب شو چکم پا پرائیویٹ سکول کی چکم خلکو با پا پیسو والی تعلیم آغشتا زبدا گیا چکم خلکو پا پیسو تعلیم آغشتا پا خل تعلیمی ادارو کی آغا تعلیم تاسولا سرکاری سکول کرو دا دے خبر با دے وقت تاسو تا احساس نکی گی دا چې کوم پټه لګیا دي چې دوی څو پر دې څه تعلیمي کې تبدیلی راوسته د دې خبرې احساس به تاسو شپږته کاله پس کیږي چې رستا سودا ماشو چې نه دویم درم کې دي چې دې شپږته کاله پس دې لسم دو لسم کې نو د دې تعلیم کې او دا پرایویټ سکول ماشو په تعلیم کې به فرق نه وي چې بار تر ورځې نو تاسو بر دې هغه دغه وګوره چې کوم دی کې هغه سړی کوم دی کې د پرایویټ سکول الګ چې مقابله امتحان دي کې نه تبه ان شاء الله تعالی زمين د سرکاري سکول تعلیم سرکاری سکول ماشوم چې هغه ماره نه کېم دی نو دا زنو دا چې دین بدل ته یو سروي شوی دا دا غي مطابق 15% ماشومان چې دي 15-18% ماشومان چې دي د پرایویټ سکولونو نه مور پلا روخ کړ او سرکاری سکولونو کې واچو ولی ځکه چې وی وی چې کوم تعلیم الته مکه شرط تعلیم زماز بیت په سرکاري سکول کې ملاويږي چې کوم کې فیس نشته فیس کم دی یا نشته یا کم دی څه چوت تاسو وایي نو دا نه باندې کې ګړو لپاره دی یو قدم شو زمين د چارسدې هسپتال چې ار سوره مودې شوی له جوړ شوی د دې پینځه کالو له مخ کې د کې ډاکټر چې دی چې سونه سانکشن ډاکټرانو هغه چرم په دې کې پوره نه چرم پکی پرګو او الحمدلله دې پینځه کالو کې چې هغه کې هغه ډاکټرانو مکمل شو او دا غیر پاسې نو ډاکټرانو او دا سره ته دې دا سره د نظر ته د دې چا سړي لپاره خبر نه کوم زه ته د پوره سوبې خبرو او پوره سوبې کې چې کوم ځای کې ډاکټرانو هغه ډاکټرانو کوم چې کوم ځای کې ډاکټرانو کمی او ډاکټرانو کمی برابر دې خلکو سره دې پټه سره د عوامو د خېګړې لپاره خیال دی زه مرګرو دا تاسو ته خاص کوم چې تاسو مهرباني وکړئ دلته فضل خان خبرې وکړي ما خبرې وکړي زمين په خبرو کې تاسو مدار کړئ تاسو خپل سوچ استعمال کړئ خپل ذهن استعمال کړئ تاسو الحمدلله ټول او خيار خلک یې دنیا مړي دي لیدا دا کشران چې دوی به زیات تر تعلیم یافته یې پکې تاسو خپل اخبار کې وګوره دغه کې وګوره سټډیو کې چې مخکې حکومتونه څه کړی دي چې اویا کال کوم خلکو حکومتونه کړی هغه څه کړی او د پنځه کال چې کوم مات ګوټ حکومت زه وایم چې مات ګوټ حکومت او ځکه د دوه درې پاټو حکومت هغه باوجود دوی دوه ډیلیور کړی چې څو هغه اویا کال حکومتونه تاسو ته نه ډیلیور کړی شی منشور چې کوم خبرې وي زه راته راغی دا بدرې خبرې ما تاسو ته زه ته یو وړه غونټې کې خبره کوم او په قسم یې ما چې څو جچا څنګه ته سجې کیږي ته وتا غشان ته قسم ما له یو څنګه چې ما وایي چې بدرې پاتو نه دی پاره غلې نو زما ټول خلکو سره تعلق کی پاتې کیږي
مالا د نشر پټې یو مرګر راغی نو مې متواخلم د چارسدې په اندخېرو هغه چیرې د مرزاګانو په دغه کې په خور کې هلټ ډپارټمنټ یو څو پوسټونه راوتی دي هغه پوسټونه کې ته زماري ځوی اپلای کړ ته زماره لپاره شپاره سو زماري ځوی لپاره ما غزوی ځان سره بوتو شارام خان هغه تمای چیرې د زمين مرګري د پوسټ لپاره اپلای کړ سې ټیکنیکل پوسټ دیکې تل مهرباني وکړه دې په دیوا خو شارام خان ما ته راغی هغه مخامخ کوي چې دا په ان پی ایس دی کې موږ څه نشو کولای دا و په ان پی ایس وایي بس موږ ته اجازه ته مشتک شو ما بار ته چیرې وته نو هغه مرګري ما ته وی چې خان ته دوکه کړی دیوانی زمين د کلی فلانی کس چې هغه دوه پیسې ورکړي دي هغه په کې او بل دا بدرې نور کسان دي امین پیسې وکړي اوی بم کې دي پښتون زیات دي او څه شهرام خان چې د خپل کلی کسان بکې ما و ته چیرې به زما خدا به وس چې زه هغه ته وینم کوم ستاسو اختیار دي چې هغه نه کې یم وایي زما زور نشته او زه ته قسم خورم چې تقریبا میاش یو نیمه اصول ټایم شو هغه پس هغه وهاب الله وخت دې سره راغې او ما ته وی چې زما زوی په مکه ان پی ایس ته شو یو روپے نه لګیدل او چې کم خلک مې یاد ور چیرې دي پیسې ورکړي هغه یو قسم نه شي دا غلې قوم سره دا دې قوم نه دا قوم حق ورکول خبره ده خلکو په خپل ماشومان باندې په خپل غریب غریبای کې په سبقونه ویلي او چې کله نوکرو ټایم راشي هغه یې خپل مهنت کړی هغه ماشومان نوکرو ټایم راشي تستونه راشي نو الته چې وبرتي کېده نو یا د ایم ان ای یا د ایم پی ای یا پرشپتو بډو کسبه الته شو او حقدار ته حق ملو نشو او زه تاسو ته دا خبره یقینا دا تاسو په ذهن کې کېنا چې کوم معاشره کې حقدار ته حق ملو نشو هغه معاشره به تباه کیږي اغه بمدان جامې چې هغه کې بمونه می اغه کې باغواګان می اغه کې په دغه دنیا جهان بہت غلط کارونه شي هغه په هغه معاشره کې را پیدا کی او زمين د معاشره چې د تبي شوی د دم په دغه وجه شوی دا چې زیات تر خلک چې دی هغه هغه زه قابل نو مومن په هغه ځای کې نه یا په پیسو باندې یا په شفارس باندې یا په بل غلطه طریقه باندې او دا دی حکومت کمال دی چې هر تاسو له دستاسو حق ورکړي زه تاسو مجبور ته دغه خواص کوم چې دی خبرو ته تاسو وګورئ تاسو وګورئ دا من زمره تر خپل د 2008 نه 2013 چې کوم حکومت دا غي ورته یو دا وکړو چې په پران چا سړي کې بچر سپورډر دا سه خرڅېدل دا پولیس باندې د ته نه سپیدا یو پولیس باندې د نه نشته ته دیم دا وخت کې په پران چا سړي تاڼې کړي دا چا سپورډر باندې سه خرڅېدل چې چې نه خرڅېږي نه نه چړې خرڅېږي دا قشار دې خرڅېږي چې دوی ته امين دغه کو چې ته لاس واچوې مال ته وسو ديار خان ټلیفون کو چې دا زمون د پټې صدر دي دا د غرور دي دا د غره ترور دي دا د شان دي نور چې کومه وته نه پټې مشران محمد خان دي زره قسم پر دې نمونه کړ زره چا پلان هم نه یریږي د په کسان وته ټلیفون د په کسان وته ټلیفون کو چې دا زمون د پټې دي دا زمون د رغلي مين له جلسې کوي مين له جلوسونه کوي مين له چا کوي مين له ډوډۍ کوي من بدوی دا پیسې به کوم ځای نه راځي زره ته یو حقیقت خبره کوم چې کوم شي خپل زویل او خپل بچی نه پاتې خبر استاسو بچی نه پاتې دا وی کی اصل سره ماته فائدې زاره کار نشم کولی چې کوم سره معاشرت او کیږي سباله دایم که خویم که چې نن استاسو ماشوم پکې ګیری دي شي ساده به زما ماشوم ماشوم نو ولې موږ خلک داسې خلکو مرسته وکړو ولې داسې خلکو سره ملګرتیا غالي وکړو چې کوم د دې معاشرې خراب بګاړ د پاره کوم خلکو کار کړي نه د معاشرې چې د سوار لپاره کار کړي دې پیرې زمين د پاټې لا نارا لا وخت نه وخت شو خو مهرباني او دوه منټه د لخن ډیر وخت نه اخلو موږ هم جمع خو بشي خو ان شاء الله خپل جمع بیا وکړو دوه منټه د لخن سره دې پیرې د پاټې سره نارا د دې پیر پټه نارنه چې دونه یو پاکستان دونه یو پاکستان په دې خبر ځان پېکې زمين پرې ملک چې سر روان دي هغه بل بل قسم قانون روان دي د زورور لپاره بل شان قانون دي د کمزور لپاره بل شان څنګه چې فضل خان وې چې راته سوبجی وې چې معمولی ټکا پکا غلاو کی نو هغه جیل تم زی هغه والو تر هغه ارس کیږي خو چې کم خلکو دا ملک لوټ کو کوم خلکو دا پاکستان تباہ کو
دادی زیر دولت اوف کباری اوف کو داغی خلقو لیس تفوس نشد او دکم عمران خان ویچی امین با طولو خلقو تا پیو نظر گرو که اغا دا جیب کتر دیو که دا ٹیکس گل دی نواشی پشند طول دا پیو نظر گرو او دا تعلیم من زمین دن را کرد دا تعلیم من زمین دن را کرد چه حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی که زمان لول فاطمہ بی بی را دی چه غیر بل زیاد پا خزو که غٹا ہستی نشتا نما را کرد فاطمہ بی بی یادی وی که رئیم غلا کرد و ما بل غیر انداز کرد مطلب داری چه پا آم پا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پولاد کیوں پا آم مسلمان کے فرق نشتا نزل مل زمین پا پاکستان کے پا خلقوں کے فرق چه زمین دن میں لگا تعلیم را کرد نمبر گرو پدی خبرو زان پی پدی خبرو زان پی چه در طول خلق حکومتو نو کتل نن سبا ہو الحمدللہ تاسو طول دا فیس بک ارچا سرلی موبائل ارچا سرلی تاسو اللہ خلقو دا مشرانو کار کردارو گو رہے دا زرداری کردارو گو رہے چه ایان خانی و خزوا اگا موڈل و چه پاگی وانی سو نا پیسے بار توف کرے و دا غیر پارا دا غو اگا چه جیل کلارا نا غیر پارا دا غو تو سینٹ چیئرمین چو آگے زان لے وکیل اولی وہ دے زرداری پر رکھتا ہے نواز شریف دے ملک کنن رب دے ملک دے سو نا کس پر پیسے تے اوک کلی پر کم کم رنگ واندے اب بار ملک کنن کے محلول ہیں جو اوکر یو قسم دائی سے انہوں نے چیئرہ وہی چیئرہ از ماں سارا خود 15 عربا اور 5 عربا ڈالی رہی دی نواز شریف تول اما دگا چی دے آگا ویلت چی سو نا چی آگا حجم دے دا پیسے اگا 15 عربا ڈالی رہی دی اگر دانو ایچار زمان دا ملک غریب دے زمان پر یو عرب ڈالر کار کی گی دا سلور عرب اخر دے ملک دور کم اچھا دا ملک دے پلی خبر سو چکے زمین دا نیشنل پارٹی دا ملک مشران چی گی دل تک لارا جوڑی کی نو غنی خان روڈ دے کہ سڑک جوڑی گی نو ولی خان روڈ دے کہ اسپتال جوڑی گی نو باچا خان اسپتال دے کہ چوک جوڑی گی نو امددہ خلق و ایرپورٹ نو جوڑی گی زمین دے مشرانو اڑو قربانی نو اکڑے دوی سر زمین دے مشران دا سن کانا اور قربانی نو اکڑے زمین دے مشران اور چاسو نم نرے زمین دے مشران اور قربانی دوی تاڑو قربانی نخکاری چیر یو سڑک یو چوک خوی ردی پا نم خو یو سکول خوی ردی پا نم کلو کلو نا ذکر اگوی صرف زان پی جنی اگوی صرف زان پی جنی اگوی صرف زان پی جنی اگوی پا تاسو آنے زان امپوز کئی تاسو آنے زان اکران کئی اور یہ خبر سو چکے بیگانا چلاچے مانا ووٹ منا کرو آگے کس نے ووٹ کر کے شکم تا ستا خخ کا ہے بالکل مرکرو ز ستاسو یوزل و بیا ڈیر زیادہ شکریہ دا کم زفر بھائی چکم مرکرو میں سر شمولیتو کو ستاسو ٹول دائی اور ز آخرہ کی خبر کو ما خلق کوئی دے گیدر نون لے رکھنی قسم پخدے میں پخپل نو مانے رو نو شرمی گئے چھ سو نو دے پا فخر سر آوائے ہوگا دا سر افسوس خبر ہے دغا خبر ہے نا بس نو دے زمین نو دے نما نو فرد شکور دے شکور دے دے کہا رو سر خبگان خبر ہے نا دے کہا دغا خبر ہے نا دا رہے کلی رو سر کار نو نے اور دا سی کی گئے اکثر خلق کہ کلی نو بدل کیا اگر نو والا خلق بدلی نو مک زور نو مانے چلی گی زار میں پدا گئے نہ خفا کرے اور زار میں پدا گئے نہ شرما ہے انشاءاللہ تارا دا نو دا رہا ٹول اللہ خود نو دے رہی کلی رہ پارا اور دا اس تا افسوس خبر ہے نا دا زمین دا ٹولو دا پارا دا عزت خبر ہے نا زمین دا جو تاسو خلق چی عزت مانی ہے نو پا نو مانے سکا بچا دیرہ مہربانی دیرہ شکریہ خدای تاسو کور خوشحال آباد دیرہ